بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن کتن کو ڈیر زیات خواہش میں ہو چھ میں ضلع شما دا ڈسٹرکٹ شانگلی کابل گرام سیمیتا التہ پروگرام ریکارڈ کما. یقیناً کابل گرام خوبی اللہ خبر دا چھ حکومت پورا توجہ نہ ورکی روڈوں بھی خراب بھی ہسپتالوں پہ کہ نہیں اسکولوں نظام بھی ٹھیک نہیں ہو نیچرل بیوٹی چې کومه دا کومه قدرتی خاصیت نه غدلتا ډیر زیات دی. تاسو ته بخکاری هم تیرا تیرا ماشاءالله اباسین دلته موجود دی، غرونه موجود دی، ځنګلات موجود دی، ډیره خاصیت علاقه ده. موږ دلته رالو نن موجود یم کابل گرام کې. ما سره دلته سو ملګری موجود دی، کوشش وکم دوی سره سو خبرې وکم کابل گرام په حوالے سره دوی سو ولغړی. جی تاسو نوم؟ عطا الرحمن. تاسو کوم ځای سره تعلق دی؟ موږ د پورن دلته کابل گرام ته رالی. دلته په شکر باندې رالو ذخیره. څه مخصوص وایي کابل گرام ته څنګه ګورې؟ نو ډېر ښکلی ماحول دی ماشاءالله. لاول خدا اباسین لږ کم و جو هغه وخت کې داسې دومره مزه نه وه. اوس د ملګرو چې زو چې ګورو کې سیند ختلی، ماشاءالله سیند ختلی دی الحمدلله. زموږ ډېره ښکلې علاقه ده. نو بار خلکو ته هم دا پیغام ورکوو چې چکر ځینې دي پکې ښکلي ښکلي، تاسو راتلی شئ هر ټایم کې. ماحول هم ښه دی، بهرحال امن پکې هم دی. ہوش ان شاء اللہ سم مسئلہ بنائی اور وہ سب آسین رکھتے ڈیر چکر میں وقت لگا. علاقہ دا زو پخپل چن دے ډیر وخت بارو ما. نو فرسٹ ټایم دے جزو دل تر اغلی ما. ډیر خپل ماحول دے، ډیر خپل خلق دے دل تک یو ټول سیاحت ته دا دغه کوم اپیل کوم چې غدی دل تراشی دی جے غرونا. ډیر خپل علاقہ دا مطلب فرسٹ کلاس علاقہ دا دغه دے دریا من سرسنگ کی دے. جی دا سین سو وقت ڈیم کی گی بیا چراخی جون جولائی کے ڈیم کی گی جون جولائی کے جولائی کے راجیہ. اچھا کل ڈیم شی بیا خطرناک بھی کل سلو بھی اچھا کل ڈیم نہیں نو خطرناک ڈیم شی بیا خطرہ ختم شی بیا خود ٹکاؤ شی پہ زیادہ دری علاقہ دل تو خود ما بخیال دیر خلق چکل راضی دی کب چکر ما کل خود لکی خلق راضی ڈیم موسم کی راضی دل لل لل خلق راضی. حکومت دے علاقے تے توجہ ورک حکومت خود علاقے تے توجہ نہ ورک زمین دا پول تقریباً دریم سلورا میاش دا پروت تے وس دا غز خپل کلی والا زمین یا چیئرمین صاحب تے اغه خپل جیب پیسے لغستی دی وغه ور کلی پوشو کنا ٹکا دار پختہ دے ہو لیکن پول زمین پول نہ علاقہ سمنگ تے مطمئن نہیں ہو لگا سگ حکومت من سر اس لاس پہ دی کیوں نہ کولا دی وقت پورے دو پیرے دی وران شاید من دا چاندے من دے کلی لیکن حکومت دے دل توجہ وس پر نہ ور کڑے لگا اغه دا مخامخ پول چخکاری زب تاسو ته ما قدر مون کتون کو مخامخ دی خپل کیمرامین سب ته وو ما دا مخام فیصل زیب صاحب کنا نو داغی دی طرف نے تاسو تس ملاوی کی چیز یار حالات پر بڑا خلاص پتہ رات نشی داغی دل تر اغل دے چرتا دورے کر لکی خو پیرے دو پیرے اغل لے ہاں پیرے دو پیرے اغل خلاص خبر کر اس کار مال نے سٹارٹ چلا لگا لگا دل اصلا صحیح شانگلے پکم کم غم بد جاڑما یک
وبرکاتہ. سنم جی. جی منم صفی اللہ. صفی اللہ صاحب دارا تو آیا نن موجود یہ کابل گرام کے نسنگ مخصوص ہے یار شانگلہ سمر خیستہ دا ماشاء اللہ دے سو دگا نشتی ڈیر خیستہ دا اور ڈیر زبردست دے دے خوراغلی ہو بس خروٹوں مسالہ دا لگا ڈیر سا خراب ہے خائز مطلب ڈیر خیستہ دا حکومت توجہ رکھنا ہو دا اب یو پدوش بالکل تاسو سمجھ ارمانو چیزا کابرگام تا دار شما او نن را دا ما دیر خوشحال ہے ما او دیر خکل ہے زیده میناناک زیده خلق دیر خلق عزتناک خلق تے او اس پنگ بیہار کی بلاڑیو دیر خکل او یو مسادہ دا چی روڈون ای دیر زیاد خراب دی او دیر بد حل لے لکا سر اینا روڈ دیر زیاد خراب دے انجوائی دے اکڑا او دیر زیادہ دے کشتے کی لاڑی کنا دا کون بیڑے چھو لاڑ دے یار کشتے کی خلال نرو خو آل تا یو زنگو پا دی سن لپا سب آئی کی رال دو دیر دا یاری و خو منگا پا کی رال دو دیر مزے ہوکا
جی محترم کتن کو دا کومې خسته خسته نزارې چې تاسو کته دا ڈسٹرک شانگلا سن پوری طرف تا تورغر دیکھو سیٹ ٹچ دے شانگلا دا یقیناً خون کے مناظر دی ڈیر خیستہ زین دی زب ماں نہ لندن تلو تجور چترے نہ چائنا تلو تجور چترے دیکھ اخبل وطن کی کا حکومت توجہ ارکڑا کارون اکڑا لارے جوڑے کڑے سیاح د پارا چرے نہ ہوئی اتنا سہولیات ورکڑا نو اگر اس درے نہ چل تبا دا زینا بابات شی خلق برازی او ددی زینا بخستہ خستہ نظارے بگوری خوندون بالی تاسو قتل دل تچرے نو دغه د پارا بیڑے الاڑی دی دے تدی مقامی خلق بیڑے ہوئی کشتے کشتے چوتا ہوئی آگا الاڑی دی آگا کاری بتا سوتا بالکل ڈیر زیات خستہ لوکیشن چے درد لری فریاد لری او دا حقیقت تے چے ددی حکومت انتہائی غفلت تے ڈیر زیات غفلت تے زوے ما اس کمی نشتے دل تد خائص اس کمی نشتے ہو حکومت انتہائی غفلت کے لے زکا ددی زی روڈ چے آگا بتا سو یقین پہ ہو کچے دا کدا گاڑی قابل نہ دے خلکو تا زوے ما دا یواز دا سیاح دا پارنی دل تا خلق پا دی کی گی اگوی تا بیماری مرات لیشی مرمڑے رات لیشی نو پکار دا چی دا روڈونا جوڑ کی دا غزمون نرنے پروگرام ہو کم چی تاسو ہو کتا امید ساتم تاسو بتی خوندونا غستی سازو بخوخ شی کیمرہ ٹیم سر اخپل کوربا شپ اللہ لور کے اجازت تا لوی اللہ پامان